Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مشير له ولا تغيير له أحدا صمدا فردا كاملا وأشهد أن سيدنا وسندنا وسند ديننا ونبينا وتقينا وولينا وجلينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما طول سامعين أريدك بإخلاص درود شريف وائل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
सामईन मुसलमानों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह के फजल और एहसान ने जिन्हन 5 शौबान मुअज़्ज़म 1443 व मुताबिक 8 मार्च 2022 जामिया इस्लामिया करीमा लिल बनी वल बनात की रमज़ानुल मुबारक चिकम मुल्क अजीज़ की तफसीरुल कुरान दस्तूर और योखल निज़ाम जारी और सारी है दा अल्लाह पाक मुतनन नसीब कर चिदागी इब्तिदा मुझे रोकड़ा तोल रागलो मेलमनो नारिनो जनानो का दजरद कुमिना मुबारकबादे और कौम अल्लाह पाक दी नियामत ता मुंगा चाण करू और शमूलियत मुंगा नसीब करो। यकम ज़य की जुमनासु कमा हुजरा की ज़रूम द बनी मुदा नशुस लगे दले दगा मालिकी मकान ताज़ मुबारकबादी और कौम चुस्ता पकोर की द कुरान करीम द दर्स ज़ेला व खता और अल्लाह की चिदा को और दा देरा हुजरा दावा देरी और कोर पशानिशी कि कम द दारी अरकम बन कटियो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फिकल मक्की मुकर्रमीना हिजरत बानी मदीनी मुनव्वरी तरा है मदीनी खल्को हर यो कोराना दा तमन्ना और अरमान कहो कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा उखा मुबारका ज़मुन फतूर की इशारा से उतरी जनाब रसूलुल्लाह फरमाई प्रेद दा उखा कि कब दे की दी ता अल्लाह मंजूर करी और अल्लाह को खकड़ी अगले के बदी दा उखा दमा करी तमाम कुरून वाला पत्तमा और इंतजार नासु द अल्लाह को हुक्म और फजल सरा दायर रकम की गुज़ी ददी दारे खौशा तडीर कुरनो दादा अल्लाह फजल और एहतराम और मेहरबानी रा पमुन बानी चिपदी कोर की अल्लाह खुद किताब इंतखाबों को अदा पूरी बरकती को क्योंकि रोज़ी अवल नहीं दी इब्तिदाई दा असबाब खबर हुंदा वरना ज़रूर को ख्वाहिश दाओ च दर्स बद जुमात न की लेकिन दा सासबाब को पोया
मुंगा असबाब बराबर नकड़े शू मुंगा निजदी दलते कि दा दरस द बनीनो मुकरर का, लेकिन चूंकि द महले वाला का कुरान ढेर महीन दी जमा फजल की दा खदशा व चरदागी खबर शी नमाजान वाली बोझ रवा चो चिदा कशानी दरस व दमास्तफी नरुस्ता जुमात की दवा मुदफारों और अल्लाह की चिदा इदारा जदी महले द पारा द हिदायत जरिए गुजरती नंजुम की दमों में इफ्तितार मुज़फ़्फ़ल बचोता दर्स मुताबिक और उसूल मुतालिक ऐसो खबर कौम कम बचानी कम दिन कुरान द कौम को जो तशरीफ फरावड़ है अगीदी पर तवज्जो सरावावी और आइंदा दरस के ददा उसूल देर ख्याल कई अवल नई खबर ज़दार अज कौम कि ज़मून दरातलो और केनास्तो गरज व महज़िद अल्लाह रज़ा पदी नियत बमुका रकोर नवुजू अवदल तबदा नाश्ता कऊ चिमुंगना अल्लाह रज़ा कपमुंग बानी लुस्पिकर खराबी कबीला इजियो गर्मी राजी लोग राजी तकलीफ राजी नमुंबा सबर कऊ और दा बवारी शुक्र दे अल्लाह दा साद रज़ा पारा दा तकलीफात बर्दाश्त करो जगह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई चिदा आमलुन अजर जे मेलावी इन दर नियत को वजह मेलावी तदी वजह इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि खपल किताब अवल ने इब्तिदा और शुरू चिकई में पली हदीस की कि इन्नमल आमाल बिन्नियात कि चरतनियत खराब न की नुज़ता सुतवायम द टोल ना अवल जमन का मकसद द अल्लाह रज़ा है न जमन पचा एहसान दे न से मुलाज़दा न तो चापमों एहसान दे दादा अल्लाह फजल ले पमुंग बानी जिमुगले तौफीक राख जिमुग तासु तसबक शुरू दा अल्लाह फजल ले पतास बानी चितासु ले तौफीक दर का चित दुनिया मुसीबतुन न राओ अकल है तासु के दा पमुंग सिर्फ दा अल्लाह एहसान गणु फजान बानी और दा अल्लाह पाक रज़ा बदम मकसद दोयम खबर ज़दा कौम जमा अल्फाज मई दमी दमी सर कम यो तारीब कमा तालिबा पलिकल वाली पोहई नो पकार द चेहरी जान सर जुदा काफी रावड़ी आगा जरूरी खबरी लिखी जका माँ पोस्टर की लिखली हम ददा खबर जमात दर्स दे तरीके बई और उन समय मानर अगर नमा और तवी उलमाए देवबंद तोल जमुंदा सर गुरु नदी आओ हर यो कुरान खदमत करे
बने की बया दादरी कसान दासी थी चिड़ीरो कुरान करीम दासी खदमत करे ने रिकॉर्ड कायम करे मौलाना हुसैन अली रहमतुल्लाह अलैह इमाम इनकलाब मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी रहमतुल्लाह अलैह और मुहक्किक ज़मान पीर तरीक़त हज़रत मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमहुल्लाह दा ज़मान द्रेवाड़ा ज़मान को शुयूख की राज़ी बिलवासिता नुज़बा ददी द्रेवाड़ा असा हद वाली अंदाज बयानों चाहे की बारी खबरी निकलो ना बगैर नाराज चाहे की यदि अवलनो शुरू खुदा तरीका ना चीज़ा सूरत खुलासा और रबत बयानी और यदि बयान द्रैम ची दे दर रुको रुको खुलासा और रबत बयानी मुझे कोशिश को पल लवस मुताबिक वाड़ा शयूख की कमी अंदाजी की दागी आगा बख्तलू इंशाल्लाह नौदाया खबर मिला कौला कि कम तालिबान दलिकल वाला दी आगे बलिकी चिद्दी रुको की दा खबर बयानी की दी सूरत की दा बयानी की दरैम अदब दा बयानों तासुदा शिकल तासु दरस तराज़ाई न तासु बाद कोर न आवदत जोड़ कर राज़ाई आवदत सराबर राज़ाई आवदत न बगैर कुरान करीम तल्लास लगौल न रवाज कुरान पाक फरमाई ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून कुरान तब आला खलक लास की कम खलक की पाक दी उधरन दरखास्त जमादारे की बियाउदस नास्ते नवाजान साथे उमेश की तकाजा पे खशवा दाउदस बाती वो कोशिश बजा कवे चौदस दे मुंगम कोशिश को जो मदरसा की दाउदस साई आप वो इंतजाम को तास्ता साहब पर खुशते हो सलोरा खबरा और दरखास्त डाले कि कम यो तालिब या तालिबी कुरान वेरे नाज़िरे वीदी नुखाम खाबा पल मख की कुरान द बड़वले जगह कुरान करीम जिसता मख की प्रूती नो पदे की ताता यो फैज़ हासिली ताकि कला कुरान को लाउकड़े पकी तगूरी दा कुरान करीम यो मिखनातीसी ताकत और कुव्वत लरी दे ताजान तरा कर बलचित तजी कला गोरी नो खूब बदल नाराज और जो कुरान मख की नहीं प्रोत बदा वक्त की शैतान सड़े खता कई बिया कलबा खूब राजी हो कलबा यो डडी तगोरी बल डडीता
نو پنځمه خبره زه دا کوم چې کوم عالمات دي داسې طالبان دي چې هغې په لیکلو قادر دي نو هغې ته به زه وایم ښیم به چې بیاض والا قرآن پیدا کړي د ترجمې ځان له مستقل قرآن دا صرف د عالماتو دپاره دا خبره کوم چې عالمان دي بیان والا قرآن کې د لیکلو ځای نو چې استاد نقطه وایي نو ته به لاندې لیکي چا سره خط نه وي چا سره علم نه وي هغې ته بیا ضرورت نشته هغه عام قرآن بیا هم مخې ته ایښودی شي نو قرآن به مخې ته ږدی که قرآنونه نه وي بیګامه خبر وکړه انتظام به یې مونږ کوو انشاءالله ښه دا ده چې هر یو بچی ځان له خپل قرآن د کور نه راوړي او که بالفرض نشي راوړلی مونږ به انتظام کوو خو قرآن به مخکې پروت دی چې چوټي کېږي خپل قرآن به کور ته وړي نو راتلو کې ستا په سینه قرآن پروت پتلو کې تا سره قرآن کور کې در سره قرآن مدرسه کې در سره قرآن نو زه دا امید ساتم چې قبر کې به هم در سره قرآن وي قیامت اور حشر اور نشر کې به در سره قرآن وي دا آداب تاسو ته وایم څه به وروسته بیا هم وایم بله خبره دا کوم چې په داسې وخت کې به د تکیا لګولو نه ځان ساتئ ځکه چې انسان کله تکیا ولګي نو دله خوب راځي او د درس په موقع کې خوب راتلل دا ښه خبره نه ده تعلیم په وخت کې د درس په وخت کې خوب زنګول دا د غفلت نشانه ده انسان دې که چاله خوب راغی هغه پاتې شي اودس دې نه وکړي مخ لاس دې وکړي شیطان زموږ دشمن دی اول نه هغه مونږ ته وایي د خوب وخت دی ودشه پرېږده قرآن سره څه کوي نو که په دې وس نه رسي او ته راغلې مدرسې ته درس ته نو بیا به تا ته کله د خوب ټونګه درکوي کله به وایه فلانۍ ته وګوره فلاني ته وګوره نو قرآن ته به ګورئ او تکیا به نه لګوئ ځکه دې سره بني آدم ارامې ته بیا توجه کوي او بیا خوب راځي دا بل ادب زه تاسو دا وایم چې دا کم رحمت او نعمت الله په موږ وکړ زما خو ډېر زیات سوچو او ډېر دعاګانې مې کړي دي سهار چې راتلم بیا مې صلات حاجت وکړه چې الله دې زموږ ته درس عام کی بڑی کی اللہ خپل خپل دوستان نارینه زنانه راولي خو تاسو ته وایم تاسو به همیشه دعا کوئ موږ الحمدلله د ماسختن درس کې موږ دا خبره کوم کړې هم ده اکثر سړي باندې بیماري راشي بیا درس قضا شي نو دعاګانې به کوئ ځان دپاره هم ما ته هم چې الله دې داسې یو رکاوټ نه پیدا کوي
داسې یو حالت په موږ نه راولي چې زموږ درس خراب شي. بله خبره زه تاسو دا کول غواړم چې داسې یو کس دی هغه سره پوره ټیم نه میلاویږي، نو هغه دې دا شرم نه کوي چې یاره اوس به راته درس والا ملګري بد ګوري چې یاره ټیم تللی دی او ته راغلې. نه، تا ته چې څه ټیم میلاویږي که هغه ګنټه وي نو هم شرکت کولی شي، که هغه نیمه ګنټه وي ستا خپله فایده ده. دې کې د چا نه اعتراض ضرورت شته او نه څه پیغور ضرورت شته. معمولی ګنټه درته ټیم میلاویږي، دا ټیم برکتي کا. بل دا خیال کول غواړي اکثر زنانه قوم په دې بې ادبۍ کې ډېر مبتلا وي چې ناشنا زنانه راشي نو بیا په خیر راغلی او ته څنګه وي او فلانی څنګه و. دې نه به ځان ساتئ. نوې زنانه راځي، ناشنا نارینه راځي، مرګلو ته پکار دي چې په ګوتې سره اشاره کوي چې فلاني ځای کې کښېنه. د درس په ټایم کې سلام کول ناروا دي. عالمان لیکي چې بعضې داسې ځایونه دي چې په هغې کې سلام ناجایز دی. یو په هغې کې تعلیم او د درس ټایم، نو چې مجلس ته دننه راځئ یو بل سره به سلامونه نه کوئ، تپوسونه به نه کوئ. زما به ډېر کوشش وي جذب الفاظ آسان استعمالوم. ډېر کوشش به زما دی چې په آرامې آرامې سره ووایم او قرآن د الف لام نه تر والناس ورسو. نو تاسو کوشش کوئ چې سبق قضا نه شي، چې سړي نه قضا شي نو پرېښودل خو نه پکار. بل دا درخواست کوم چې کوم سبق مونږ دلته واورېده مدرسه کې دا به شاته غورځوئ نه. دا چې کله تاسو مدرسه کې سبق واورېده نو چې کله کور ته واپس شوئ خپل خپلو ځایونو ته لاړئ نو هلته به تاسو خپل د دې سبق تکرار کوئ. دا به زه ورته وایي دا زموږ امتیاز دی چې څومره سبق سړی زیات یادوي هغه تکړه کېږي او قرآن کریم په یو ځل نه زده کېږي. بل ادب زه تاسو ته دا وایم چې قرآن کریم باندې له پاسه څه شی به نه ږدئ. که تا سره کاپي پرته یا تا سره قلمي یا تا سره ګړۍ بل څه شی نو کوشش کوئ چې قرآن باندې له پاسه څه شی را نه شي. حتی کہ کتاب دے بخاری دا ترمیزی دا حدیث لوئے کتابونا لیکن قرآن بانی بلا پاس صدق بھائی دا قرآن بیادبی دا. حدیث کی راضی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کی تورات انجیل خو منسوخ شیو لیکن یو کس د تورات څخه پاڼې راوړي او د
بالغ دلالې کې خوري نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه پاڼې زر راوېستلې او د بالغ لپاسه کې خوري حالانکه تورات منسوخ و لیکن هغه خو د خدای کتاب وکړ دا وایم چې قرآن باندې بل پاسه څه شی نه دی قرآن کریم باندې هر شي نه پاسه بل خبره ودا کو چې قرآن کریم په کوم ځای باندې کې دی هغه ځای بستاد الناس ځای نه لګوت دا د قرآن ادب دی چې کله دې لږ اوچت ستا سینې ته نږدې شو نو دی به ستا سینې ته زر راپرېوځي کوشش دا کوو چې هر یو طالب او طالبي سره دا چې کوم مدرسه کې رهینونه دي دا ډېکس چې ورته وایي دا به موږ هر طالب ته انشاءالله رسو که بالفرض کمی نو تاسو مشري باندې ته وایي موږ به د دې انتظام کوو خو داسې نه چې قرآن تاسو په ځمکه ایښودی که بالفرض دا رهینونه کم شو ډکسونه کم شو نو دا کې یا بالغ راوچت کوي یا بل څه شی به چې قرآن لږ اوچتي خدا مو عزم کړی دی انشاءالله که څومره طالبان دي څومره طالبان دي موږ به د هر یو لپاره جدا د ډکس انتظام کوو هېڅ دومره ګران نه دي دا یو نیم سل خوشا کې یو رهیب کېږي دا به موږ تاسو له انتظام کوو خو قرآن چې په کله ځای کې نه ښودی شي بل ادب زدا وای چې کله تاسو قرآن کریم ته کښېنئ نعوذ بالله او بسم الله به خامخا وایئ قرآن کریم دا حکم دی چې کله ته قرآن لولئ نو ته به اعوذ بالله وایئ په دې منځ کې که چېرته بل څه کار پېښ شي سړی څه خبره وکړي د دنیا څه کار وکړي او بیا ته خبره د درس شروع کړه نو بیا به اعوذ بالله بسم الله وایي بل ادب زه تاسو ته دا وایم چونکې دا مدرسه ده په دې کې ماشومان هم دي په دې کې لوی هم دي نو چې کله درس ختمیږي یا یو طالب یا طالبه میز کې څه ضرورت پوهې باندې پاسي نو خپل قرآن به اوچتئ ځان سره به کور ته وړي او که بالفرض داسې هم نه وي نو کم از کم اوچتئ او په اوچت ځای باندې المارۍ کې یا اوچت ځای کې به قرآن خپل ږدي داسې نه چې درس ختم شي او قرآن په ځمکه پروت وي یا به رهید شي بل زه دا خبره کوم چې زموږ چونکې دا درس د زنانو او د پښتنو د خاص کر او د نارینو پښتنو د خاص کر موږ به کوشش کوو چې موږ به الفاظ په پښتو کې وایو کوشش زموږ به دا وي چې موږ به قرآن ترجمه په پښتو کې کوو کله کله زه درس کې دا خبره کوم زما په دې پښتو باندې دا بډاګان ډېر ښه پوهېږي انسان دی کم یو ماشومه کم یو طالب طالبه په یو ټکي باندې پوه نه شوه
هغې دې شرم نه کوي، هغې دې د والدانو نه خپل استادانو نه تپوس کوي. دارنګې طلبات به ونه شي په سبق منځ کې مانه هم تپوس کولی شي، زه په تپوس نه خفه کېږم. بل ادب زه تاسو ته دا وایم چې زمونږ د درس امتیاز به دا وي چې په دې کې زیاته توجه به په لفظي ترجمه وي. نو د لفظي ترجمې به تاسو ډېر خیال کوئ چې د دې ټکي ترجمه څه وکړه، او ترجمه لفظي چې نه راځي نو بیا سړی تشریح والی پوهېږي هم نه. دې کې به ډېر احتیاط کوئ. او چونکې دا درس مونږ د وخت ځکه شروع کړ چې اکثر حصه مونږ په روژه کې ختم کړو، ځکه په روژه کې بیا تکلیف زیات دي. نو تاسو کوشش دا وکړئ چې د روژې نه مخکې کمې ورځې دي دا غیر حاضر ونه کړل شي. بل دا چې چونکې دا اداره ده په دې کې ماشومان هم دي ماشومانې هم دي، نو کوشش به دا کوئ مشرانو ته دا درخواست دی چې کشرانو ته به تربیت تاسو ورکړئ چې د درس په ټایم خپل سبق به کله یادوي. کله چې تا